بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه احترامات مې ومنئ. نن نهم د می کال 2018 چې د شنبې ورځ سره سمون خوري ستاسې خدمت کې حاضر یم. د نن ورځې په برنامه کې د ډیورند د کرښې اغاړه جهادي راپورونه، همدارنګې نړیوال موضوعات، د افغانستان پاکستان په هکله موضوعات او د خلیج فارس یا د تنګي هرمز د کړکېچ او د امریکا او د ایران ترمنځ د مصالحې او بیرته د ماتېدلو په هکله باندې خبرونه لرم. خو خبرونه غواړم په دغې باندې شروع کړم، په یو تبصرې باندې شروع کړم. هغه تبصره دا ده چې بعضې دوستانو په برنامو کې چې ما په تلویزیونونو کې کړي دي یا په خپل میل کړي دي، د هغې لاندې بعضې خپل نظریات شریک کړي دي چې هغه په عدم د پوهې د دوی باندې دلالت کوي. انتقاد داسې دی چې تا پرون ویلې چې امریکا او ایران سره سوله کوي او غنا یورانیم نه ایران تیریږي او معاهده نږدې ده او د اسلام آباد ته ځي، ولته سره خبرې کوي. ایران د خپل د اتوم نه هم تیریږي، غنا یورانیم نه هم تیریږي او د دې مسایل نه تیریږي. او نن خو امریکا حمله وکړه، نو بیا لنډې لیکلي دي، خپله فیصله یې قضا یې کړې ده، حکم یې ورکړی چې ته دروغ وایې، ته دروغ وایې. نو د دې دوستانو چې داسې لنډه منډه وهي او خپل نواقص ته نه متوجه کیږي، زه مجبور یم چې دا ورته ووایم چې دی باید متوجه شي. ما بار بار تاسو ته ویلي چې د خبر او د تحلیل ترمنځ فرق کوئ. یو خبره زه تاسو کوم، تاسو هم دا خبر دی ریفرنس در کوم، یو خبره درته کوم چې دا زما تحلیل دی. تحلیل زما تحلیل واخلئ، خبر چې دی د هغې مسؤلیت زما نه دی، ځکه خو ریفرنس در کوم. ما چې کوم خبر تاسو ته درکړی و چې ایران به اتوم نه جوړي، ایران به خپل غنا یورانیم د لاس نه ورکوي، غني شوي مواد به چې دی دریم ملک ته به ځي، په مقابل کې به امریکا تحریمات ختموي، منجمد شوي پیسې به یعنی کنګل شوي پیسې به خوشي کوي او د ایران په مسایلو کې به مداخله نه کوي او نور په ایران باندې به برید نه کوي. دا خبر ما تاسو ویلو، دا اکسیوس ورکړی دی. نو اکسیوس چې خبر ورکړی دا خبر دی کنه، دا خو زما تحلیل نه دی کنه. که د دې خبر غلط وځي نو د مسؤلیت خو زما نه دی کنه، د خو نړیواله اداره ده، نړۍ په سر باندې خبري ایجنسۍ ده، دا خبر ورکړی دی، ما راخیستی، تاسو مې خبر وړاندې کړی دی. دویمه خبر داو چې غنا د یورانیم متوقف کیږي، ایران به تضمین ورکړي چې بم به نه جوړي، غني شوي مواد به خارج د مملکت نه انتقالیږي، یو نظام به جوړیږي د ایران د اتومي دستګاه د کنټرول لپاره. او دا مې تاسو ویلي چې دا وال سټریټ ژورنال دا خبر ورکړی، مخکنی خبر اکسیوس ورکړی، دا خبر وال سټریټ ژورنال ورکړی. د دواړو ریفرنس مې تاسو درکړی، په ټولو برنامو کې مې ورکړی دی. تاسو لاندې لیکئ چې تاسو خبره غلطه وته، نو تاسو ماته ولې لیکئ؟ وال سټریټ ژورنال ته ولیکئ چې ولې دروغ لیکئ، لاړ شئ اکسیوس ته ولیکئ چې ولې دروغ لیکئ، لاړ شئ سی ان ان ته ولیکئ چې ولې دروغ لیکئ، لاړ شئ ان بي سي نیوز ته ولیکئ چې ولې دروغ لیکئ، لاړ شئ تاسو همدارنګې دغې ته نورو ټایمز او ټلګراف او همدارنګې نورو ادارو ته ولیکئ، بلومبرګ ته ولیکئ چې دا ولې غلط لیکئ. مونږ خو خبر تاسو د همدغې منابع نه اخلو، نړیواله ادارې دي او موثق خبرونه ورکوي. نو دا ګورئ، دا دواړه ما تاسو خبر درکړی، دا زما تحلیل نه دی. زما تحلیل څه شی و؟ ما تاسو ویل چې دا خو دی خبر دی، ما څنګه دا خبرم په هماغه برنامه کې چې دغه کومنټس ورته لاندې دوستانو لیکلي دي، ما هلته تاسو ویلي چې که 99% مسله حل شي او 1% چانسي، نو اسرائیل به پکې لغته وهي، خپه به پکې وهي، کار به ورانوي. نو تاسو ما ته ووایئ چې زما خبره صحیح وته که غلطه وته ده. راپور مې درته درکړ چې دا راپور دی، دا خبر دی. خپل تحلیل مې درته څنګ کې وکړ چې اسرائیل خرابوي. دغه نن چې کومه کاروایي چې پرون شوې وه، چې نن زه په دې برنامه کې تاسو د هغې ځواب درکوم، د پرون واقع چې شوې وه چې د ایران باندې برید شوی دی، د دې په جزایرو باندې برید شوی و، ټاپوګانو باندې، نو دا خو اسرائیل کړی دی، د اسرائیل په اشاره شوی دی. نو بیا زما خبر خو صحیح وته، نو تاسو څنګه انتقاد بې ځایه په ما باندې کولی شئ؟ دا درست نه دی. ځان په خبره پوهوئ، تاسو ریفرنس ګورئ، بیا ماته هلته لیکئ، هلته ماته لیکئ، بیا زه ځواب در کوم. خو دا چې داسې لنډ یو شی ګورئ، نقص په تاسو کې،
په خبر تاسو نه پوه شوي او ماته بیا لیکي چې تا دروغ ویلي. دا درست نه دی، دا غلط خبر ده. خپل ځان ته هم متوجه شي، ځکه چې زه دلته ځوابدی یم، زما سره هر څه لیکلي دلته پراته یي، زه چې کوم خبره کوم ریفرنس درکوم. نو ځکه مې درته اوس هم دواړه ریفرنس درکړي چې یو خبر مې د اکسیوس نه اخیستی، بل خبر مې وال سټریټ جورنال نه اخیستی. هغه خبر چې ما درکړی چې ایران نه به اتم موده اخیستل کېږي، دا خبر. او بیا دا خبره ډونالډ ټرمپ هم کړې وه. ډونالډ ټرمپ هم ویلي چې موږ نږدې یو خبرو ته او مذاکراتو ته، ما جنګ ودرو. نو ته به اوس دا وایې چې ډونالډ ټرمپ دا خبره کړې ده، دروغ یې ویلي دي. خو نو د هغه راغې خبرې وکړه، یو رئیس جمهور د دنیا ټول خلک د همغې خبر اخلي او هغه نشري چې دې دا خبره وکړه. نو هغه به وایي چې موږ سبا سوله کوو، خلک به هغه خبر نه ورکوي چې ډونالډ ټرمپ دروغ وایي. خبر خو یې ورکوي که نه، خبر دی که نه. تحلیل پې زما دا و چې دا امکان لري چې په آخري 1% کې هم در باندې خرابه کړي. هغه دې خرابه یې کړله، بېرته خبره جنګ خواته ویوړه. هیله ده چې دې موضوع ته متوجه اوسئ. اوس راځم اصلي موضوع ته خپل، چې امریکا چې دغه څنګه د انتقاد شوی چې د حمله شوې ده، هغه حمله په د جزیره یا په ټاپو د خارق، قیشم، مناب او بندر عباس باندې شوې ده. امریکا په دې درې ځایونو باندې برید کړی دی. دغه کې او دې کې امارات متحده عربي په دې برید کې شریک او دا برید یو ځای شوی دی. نو د دې ویل کېږي چې د دې برید تر شا د اسرائیل لاس دی. د امارات متحده عربي د اسرائیل په اشاره باندې دا کار کړی دی. یعنی ما تاسو چې څنګه ویلو چې یو ورانه به اسرائیل کوي، د امریکای په ذریعه ونه شو کولی د خپل برید ونه ک، دا ځلی د امارات متحده عربي په ذریعه باندې دغه امن تګلارې خراب کړله او د پیسې په مخ کې ورته خنډ جوړ ک. څنګه چې ویل شوی چې دا به دی به زی اسلام آباد ته او دا قرارداد به امضا کوي او د دې فیصله. او دا خبره ډونالډ ټرمپ هم کړې وه چې موږ دغې ته نږدې یاستو او ممکن چې موږ یو تفاهم ته ورسیږو او خبرونه ښه خبرونه دي. اما نن یو ځلې بیا خبره، پرون خبره جنګ ته لاړله او هماغه زما خبره چې 99% کار مخکې تللی خو پې باندې وران که. د ده په ځواب کې محسن رضایي د خامنه‌ای مشاور هغه ویل چې پس له دې نه به موږ خپل په اتومي دستګاه په دې خبرې نه کوو. یعنې پرونه پورې دوی دا خبر کوله چې موږ اتوم نه جوړو، موږ خپل یورانیم هم غني شوي چې د ملک نه وباسو او د تولید د یورانیم چې دی دا د 10 کالو لپاره ماتلو. اما اوس وایي چې ښه موږ باندې داسې چې برید کېږي، بیا نو موږ د دې احترام نه کوو او موږ د دې دغې نه تېرېږو او د هرمز د تنګې کنټرول هم خپل په لاس کې نیسو. د همدې لپاره ایران د تنګې هرمز لپاره یو اداره د کنټرول اداره جوړه کړه چې تر ننه داسې یو اداره په د دولت د ایران په چوکاټ کې نه وه او د دې ادارې نوم یې کېښود PGSA، یعنی پرشین ګلف سټیټ اتارټي. د باصلاحیته اداره د اداره امور د خلیج د فارس یا د تنګه د هرمز. او یعنی پس د دې به چې د دې نه هره کشتۍ تیریږي د هغې به ذره معلومات ایران سره رجستر کیږي. کشتۍ په کوم رنګ ده، کوم بیرق پې باندې دی، په کوم نوم باندې ده، نفر پکې څو تنه دي، څوک سیلانی دی، د کوم مملکت په نوم رجستر ده، د کوم مملکت پورې تعلق لري، څومره تیل یې اخیستي، کوم ځای ته تیل وړي، اصلي مالک څوک دی، رجستر مالک څوک دی، ځکه چې اکثرا کشتیګانې بیرق د یو مملکت پې باندې او یې ملکیت د اسرائیل، نوم د کشتۍ یو څه شاته نفر یهودی. نو دی ویلي چې دا به ذره پلار او نیکه به معلوموي د یو کشتۍ، ټول د 4 پشته به ورته معلوموي، به ټول لیکل کېږي چې دکې دی معلوم کړي دا کشتۍ چا ده، چېرته ځي، پیسې چا جیب ته ځي. دا ایران ورته دا اداره جوړه کړله. دا هره کشتۍ چې راځي دا فورمه به ډکوي، ځان به رجستر کوي، تیل به چې اخلي ټکس به ورکوي، د دې نه به ووځي. دا ورته ایران دکه. او بل خبره ایران دا وکړه چې دا کار زه په دې کوم چې تنګی هرمز چې دی دا خو ټول 21 مایله دی. زما په ډېر معذرت سره په نورو برنامو کې 21 کیلومتره ویلو، دا 21 مایله دی، 33 کیلومتره دی. 21 مایله دی، 33 کیلومتره دی. نو دا 21 مایله چې منځ کې نیم کوي،
نو دې نه جوړیږي 10 مایله یعنی 15 کیلومتره یا څه کم 14 کیلومتره تی جوړیږي او دا د مملکت په خوره کې حسابيږي دا او آزاد اوبو کې نه حسابيږي آزاد اوبو هغه اوبو دي چې کم یو دغه ده کم ساحه چې تاسو تعین ده په حدود 200 کیلومتره یا 1.5 کیلومتره دغه نه هغه آزاد اوبو دي او دا تنګي هرمز کې ډیره لوی او د دې ترمن د ساحه ډیره لوی یعنی که 300 کیلومتره 1.5 کیلومتره د کې منځ کې کم ځای پاتو هغه منځ کې کم ساحه چې د کیلومتر نه وځي هغه آزاد اوبو کې به حسابيږي نو بنان دی آزاد اوبو ته کدار نه نوځي فرض وکړه که زما په نظر خو دلته دمره ساحه لوی نه ده چې آزاد اوبو خو کدا فرض وکړه آزاد اوبو نو دی چې په لار را نوځي خو آزاد اوبو نه دي کنه خو د ایران خوره ده یعنی دروازه چې د ایران په خوره کې ده او بشاته چې دی هغه آزاد اوبو کې حساب شي نو دا خو چې را نوځي ایران نه به اجازه اخلي د ډېر ولن مثال دی د ترکی د باسفورس تنګي چې دی چې ترکیه په پیسې اخلي د شاته چې وبدي د کسپین اوبه هغه د اوبخي بحر اسود اوبه د بحر اسود اوبه چې دی دا خو آزادي وبدي نړیوالي وبدي مګر تنګي چې د ترکیه دی او ترکیه په پیسې اخلي ځکه دا وایي چې د شاته با خو د هرچا چې دی خو دروازه زما په کور ده څوک زما په کور تیریږي پیسې براکې کني زه دا دروازه تړم نور چې با غر څوک چا دی څوک په کې ګرځي دا وب چې نړیوالي دي خو دروازه د ترکیه په کور ده دلته دروازه د ایران په کور ده نو ایران مجبور دی خپل پیسې اخلي دا سیستم ورته ایران دغه کړی دی موظف کړی دی دا محسن رضایی دغه ټکی دکی چې کنټرول به زمون لاس کې موږ پیسې اخلو امریکا سترګه یو ژاړي یو خاندي دا شی ممکن دی چې دا بکیږي همدارنګه د ایران د باندې چې دا برید دوی وک په خارګ او قشم او مناب او بندر عباس باندې بیا د دې په دغه برید کې ویل کیږي چې د تنګي هرمز په سر باندې ایران 2 F-15 F-35 تیاری راپرځولې دي او غورځولې دي او همدارنګه امریکا د درې نوري کشتیګانې هم چې دلته په برید کې وي هغه ورته وشتي دي ایران او دغه کړی دي ایران ویلي دي چې دا درې کشتیګانې چې دی وشتي وي هغه دغه شوی نه دي ټپي شوی نه دي او روغ دي کم ضرر ورته نه دی رسیدلی په شاتللی ایران ویلي دی وهلی دي ممکن چې ضرر ورته ډیر رسیدلی همدارنګه ډونالد ټرمپ وایي چې موږ د ایران رژیم ضعیف کړی دی او رژیم هم ورته بدل کړی دی هغه بیا داسې خبره کوي لکه ډیره هوایی چې سړی ورته حیران شي چې دا په کوم دلیل او منطق وي اول حکومت هم ورته موږ د منځه ویوړه دویم حکومت هم ورته موږ د منځه ویوړه دریم حکومت هم ورته د منځه ویوړه زه حیران شولم چې دا درې حکومت کم حکومتونه که دغه زه د یو شاګرد دغه نړیوالو قوانینو یا د سیاست پښتنه وکم چې کله تا په ایران حمله کوله رئیس جمهور څوک فزیشکیان وکنه وزیر خارجه څوک سید عباس عراقچی وکنه همدارنګه مشر هغه وخت څوک خامنه ای وکنه خدا خو اول حکومت ته چې ما وه نو فزیشکیان خو وسم دی عباس عراقچی خو وسم دی او خامنه ای وسم دی وای چې ما دویم حکومت ته وه دویم حکومت څوک خو فزیشکیانو وزیر خارجه څوک عباس عراقچی وو رئیس پارلمان څوک قالیباف وو او مشر څوک خامنه ای وو و څوک دی خامنه ای دی رئیس جمهور څوک دی پزشکیان دی رئیس پارلمان څوک دی قالیباف دی بیا وی ما دریم حکومت هم ختم ک نو زه دا ورنه پوهیږم چې هغه وخت کې پزشکیان او سید عباس او قالیباف هغه وخت کې مشر خامنه ای وس کشر خامنه ای دی او هغه مشر خامنه ای دی خامنه ای په خبر باندې مخ کېتل معنی دا چې پلار لري شوی زوی ناس دی نو کوم نظام بدل کړی دی تا دلته ویل کیږي چې ډونالد ټرمپ خپل خبرو باندې دی سم پې نه پوهیږي چې څه وایي او د خبرې ډېر زیاتې سوچه نه دي او د اعتبار وړ هم نه دي همدارنګې راځو د افغانستان او د پاکستان په هکله آصف دراني د آیسای پپټ او ایجنټ هغه ویل د افغانستان په داخلي امورو کې باید لاس ونه وهل شي نه پیغام چې خوب نه را پاتېدل او کویدو دا بیا ورته دا کوم شی ذهن کې راغلی دی ځکه دا خبرو اجازه خو دې ته نشته او باید د افغانستان خپل په حال افغانستان باید خپل په حال پریدو چې دا نشي
دا خبره ستا بادار عیسی منی، ستا بادار عاصم منیر منی نه منی. اسپنتا ویلی دی چې افغانستان خلک چې دی دا آزاده خلک دي او د هر اشغال په مقابل کې ودرېږي او د اتم او د دیب نه د اتم نه د دوی یاره نشته. د افغانستان خلک په خپله د اشغالګرانو په مقابل کې یو اتم دی. او همدارنګې کوریا شمالي ویلی دي چې دا به یو 15,000 ټنو درانه کښتۍ د ایران د دفاع لپاره د امریکا په مقابل کې استی لپاره دی چې دا اوس چې بریدونه شوي دي دې مخه ونیول شي او که ضرورت شو دویمه کښتۍ هم په دې سیمې ته استی. بیرته راځم خپل د جهادي خبرونو ته. د پاکستان کې د مجاهدینو د پوز په مقابل کې خپل عملیات چټک کړي دي. د مې په 4مه مجموعي عملیات 8 شوي دي. ولایت وزیرستان شمالي کې 3، ولایت وزیرستان جنوبي کې 2، اورګزي ولایت کې 1، مومن ولایت کې 1، باجوړ ولایت کې 1. وزیرستان شمالي کې 15 کسه وژل شوي دي، 8 ټپیان دي. ګړیوم ولسوالۍ کې 1 تن وژل شوی دی او امنیتي کامره ویجاړه شوې ده. مومندو کې 1 تن هلاک شوی دی، 1 تن ټپي شوی دی. په باجوړ کې 1 عسکر ټپي شوی دی. په 5 د مې بریدونو کې 14 عملیات ترسره شوي دي. وزیرستان شمالي، جنوبي، باجوړ، دیر اسماعیل خان او کوهاټ کې. د کوهاټ په مالګین دغه کې د ډرون رانسکور شوی دی. د خیبر په عملیاتو کې او همدارنګه شمالي وزیرستان په شیوا کې 2 د اف سی عسكر وژل شوي دي. شمالي وزیرستان ګړیوم کې 7 تن عسكر وژل شوي دي او نور ټپیان دي. جنوبي وزیرستان په توئی ولسوالۍ کې د شیرکنۍ په سیمه کې 1 عسكر وژل شوی دی. نور د مرګ ژوبلې راپور هم وی امکانات زیات دي. په دیر اسماعیل خان کې برید شوی دی، 1 امنیتي کامره ویجاړه شوې ده. باجوړ په مامون ولسوالۍ کې برید شوی دی، 1 عسكر ټپي شوی دی. د مې په 4مه مجموعاً 30 عملیات شوي دي. په جنوبي وزیرستان کې 10، پیښور کې 7، باجوړ کې 3، خیبر کې 2 او په شمالي وزیرستان کې 1، اورګزي کې 1. 4 عسكر وژل شوي دي، لسګونه نور ټپیان دي. امنیتي کامرې ویجاړې شوي دي او ډرون هم له منځه وړل شوي دي. د مې په 9مه مجموعاً 8 عملیات شوي دي. ولایت وزیرستان جنوبي 2، اورګزي 1، کاروک 1 او خیبر 1، ټانک 1، دیر اسماعیل خان 1 او کورمې ولایت کې 1 عملیات ترسره شوي دي. چې په دې توګه باندې یعنی مجاهدین مصروفه دي د پاکستان پر پوز په بریدونو باندې او لګیا دي پوز په بد رقم سره لګیا دي وهي او په حساب خپې او لاسونه ورته ماتوي. انشاءالله د پاکستان د ختمېدو او د ماتېدو وخت نږدې دی. لوی افغانستان جوړیږي او موږ تاسو په همدې هیله لوی پروردګار ته دعا لرو چې انشاءالله افغانستان د دې مصیبتونو نه وځي. یو پیاوړی لوی افغانستان چې په هغې کې خیبر پښتونخوا او بلوچستان زموږ حصه وي، ګوادر زموږ اوبه وي او موږ به په دې امید سره او په دې دغې سره انشاءالله یو ښه آینده، ښه نسل، قوي افغانستان ولرو. په همدې هیله تاسو لوی پروردګار ته سپارم. وما علینا الا البلاغ.